یمالا جاللو پټراوړای ستا په واده کې به پزړه تړم مینا یا ساجب ژوندون مې تیر کوای د زل کدل سلګی وهم خلدا رازینا ود طبیبانو وسمل اشتوا رنزور لاله په زیارتونو ګرځوما او دومره د خواره کړم یاروا وچې هم خانه مې د خولګۍ تما لرينا وقت رښتیا په ما مینې وایي او بابا ډیوډۍ بادوي راوړه بشونه جول ته په شاشه باندې ګورمای او لکه بیله له جوارګرې چې کور ته ځینای یې خبره لاړه او ډنډوره شوه وای او جانان خپل غم دې کوه خپل به کومای یار مان ارمان تیرا ساتنو او بیا بران شي کملن در پس شمای خبر بیا دا غستو دیوا یا پپرونی کنڈو بیا ولاړ وینای ایک دی دل کې تلوار راو کانو او د دیوالګي کنډو په خپله جوړوای منم چې بود په کعبه کې د ساتلو نه دی خو ستا کافر وسل د زړه له د ویستلو نه دی لا چې قایل زما د عشق نه پیژندلو نه دی یا جانان تر اوسه لا د سترګو غړولو نه دی د زلفو ټال د اختر ورځې ته ورسېدی اوس پکې ماغول د غریب د زنګولو نه دی یا د اوښکو څاڅکی د اوښکو څاڅکی دې د سترګو نه ونه غورځېږي یا زما د زړه چې لار د تندرې د زغملو نه دی یا زما د شونډو پاڼونه به دې ودردوي یا د ځان خال دې وسئ زما د ښکلولو نه دی و منصور لاغه بدنام قتل کېدو لا بیایي بېدا اودس چې نوم د یادولو نه دی